یار درې زمان می دی غیرت په بازار کې ګنډوري خرڅوي او عزت په پټو کې کار کوي او لیکه زوی می بیروزګار ګرځي غواړم مکتب کې شامل کړم او آئندہ کې یو سطر جوړ شي لیکه زوی دلته راشه لیکه زویا څنګه ده خوښه ده سبنه دې خواته مکتب کې شامل کړم او پلار جانه ما در سره خوښه ده زه غواړم چې په آئندہ کې یو ځل څه جوړ شي او مکتب ووایم لیکه زویا زه سر له سبا نه غواړم مکتب ته دې بوزم او هلته داخل کړم سمه ده پلار جانه سمه ده جی سم نشته مشکل ده زه تاسو ته تابعدار یم سمه په مخه مخه زه که پاسه نوم دې څه دی لیکه سم نوم دې وښایه لیکه وایم سم نوم دې وښایه لیکه زه دې اوس پلار ته ځان کوم او خدایه دا خو د مدیر صاحب نمبر دی بلې مدیر صاحب اجي صاحب ستاسو د زوی نوم څه دی ملیم صاحب لیکا اجی صاحب درته وایم د زوی نوم د صدای لیکا اجی صاحب نوم کور کی عزت شته نوم غیرت شته ملیم صاحب عزت په بازار کې ګنډوري خرڅوي او غیرت په پټو کې کار کوي